دیمه واقع او موږ لګلو آدانو ته اخام هودا هود علی السلام عاد ابن عوس نے عوس ابن ارم نے ارم ابن سام نے گوئے کہ دا عاد پدری میں پیڑائے کہ دا نوح علیہ السلام نسے کڑوسے ورتا ہوئی لگا چھ سام خود نوح علیہ السلام زوئے شا ارم نسے شا نعوسی کڑوسے شا نعاد دا کڑوسی زوئے شا عہود علیہ السلام دا پلان سو کے بیدو قال يا قوم عبد الله اقوم يا الله بندگي وكاي ما لكم من الله غيره نشتل پاستاسو حسو كلاك ده عبادت اغي نسوا افلا تتقون وقال الملا اوي اغا مشرانو ده قوم اغا مشران كفروا من قومي چنکار کردو مسئله ده توحيدنا چه ده تعلق كفروا چنکار کردو من قومي ده قوم ده هود علی السلام انا لنراك في صفاتن من وینو تا په کما کلتوب وانال نزنک امر الكاذبین ام یقین کو پتا چې د دروژن نه او پیغمبر اقوم زما له سبي صفاه نشته په ما باندې زرا بر اثر صفات ولکنی رسول من رب العالمین مری شیخ فرمایا کرتے تھے مان له اردو نه غدا خپل شیخ خبره کوم غیب دا شیخ شیخ مرحوم بری واقعات متعدد ذکر کړي مسئلہ یو دا اور اعتراضات مختلف دی داولی قومونا مختلف دی نو هرچا اخپل اخپل پا مزاج فتو لگولی دا انبیاء طول متفق فی الاصولو نو هرچا یو خبر کری دا یا قوم عبداللہ یا قوم عبداللہ یا قوم عبداللہ اصول دا طول یو خوچاوی تا بی زلالت کی خوچاوی تا بی صفات کی نو قومونا جدا مزاج جدا کلب شیخ فرمایل دا مختلف قصی ذکر کی تال تسلی دا چه دا دمر فتوی پتا لگی یا نا دیر بدر بان لگی زرد سندان کا پیارے کی گی دا پلکونو گزارونا او یاری خود قرآن سر خب دا کنن نور خب تو پری قرآن خبر رکو با قرآن سر زمون تعلق تا یاری دا دوستی دا او زرد سندان کا پیارے کی گی دا پلکونو گزارونا اللہ ابلغكم رسالات ربي رسوم دتا استا پیغامات رب خپل وانا لكم ناس امين عظيم لپارستاسو خير خوا ماندار او عجبتم بیا اعتراض ايتا سو تعجب کوي چراخه دې نصيحت استاسو رب طرف نه په يو سري باندې دتا سنا ينذركم چتا سل ويري الله واذكروا ياد کي اجالكم کل چتا سل لا وګرځره خلفاء سرداران الشيخ خلفاء سرداران من بعد قوم نوح فاتقوا من نوحنا وزادكم وطاسو زياد كي في الخلق في وجود كي خلق استا وجود در غر كي في الخلق في داعش كي اپ بدن كي بستتن فراخي خلق نوح بدن جسم بستتن فراخي او غط غط قدنا او پلن پلن فذكروا على الله یاد کے اللہ پاک نعمتنا لعلک آلاب میں نعمت تھے دیر پار چھ کامیاب شے تو قالو قوم اعتراض وی اجئتنا ایتارات الکرد منتا لنا عبد اللہ وحدہ چمگ عبادت یو اللہ کو اللہ اسم در جگہ خا توچی یو اللہ را مدد کے وانا زارا او منگ پریگدو ماد عبادت آگا چا کان یابدو آباؤنا چھ دم مشرام دے عبادت کو خا پوشی دیر پار چھتا من بانی زان مشر کول غواری لیکن سورت یونس 78 نمبر کی چرازی وار سورت یونس اتا اویا فرعون سویل قالو اجئتنا لتلفتنا چواری تمون لرا اما وجدنا لی آبانا داغ دیننا چون پی پلاران متی دی و تکون لکو ملک بریا او تاسو زان مشر کول غواری زلاست ازاد دی فاتنا پی راوڑا منتا بیماغ ازاد تای دنا چتم یرے یا مصر وادک ہے ان کنت من الصادقین کیت در اشتیاو ینکنا قالا پیغمبر وی قد وقالیکم پس پتاقی واقع شوی دی پتا سبان دی ستاز رب طرف نا رجسن زنگ رجسن عذاب رجسن زنگ رجسن عذاب
وغضبون ده خدای غضب پدې سپوش هغه وی کته پر حق پیغمبر یې راو راو عذاب هغه ایسریا عذاب در باندې پروت دی خبر نه پداس ویریچ سون زنګ وګوره حضرت دي تعالی لګي دل دی توحید منکری د پیغمبر رسالت منکری بل عذاب کوم غواړي ریسون زنګ ریسون پلیتی ریسون عذاب وغضبم د خدای خفقان اتو جادلوننی ایسړو جګړه کوي ما سره فی اسمان پنومونو سمیتمو آتی خیری تاسو و انتم تاسو و آبا کنستاسو پلارو ما نزل اللہ بیامی سلطان اللہ اندر آلے گلے پا دیس دلیل انتظارو کیز تاسو انتظار کون کو نئی ما سمانا اتو جادن فی اسمان تاسو ما سر جنگ کوئی پنومونو کی داسی نمونا چستا استا پلاری خیری مداری کوئی اتو جادن فی اسمان لیسا تحتا مسمیات تاسو ما سره جنگ کوي په نوم باندې چې دا نومونه با مسمان دي موافق د مسمان دي لکه ته لیوانو بابا دا خو لیوانو لنیشي جوړولې ته وای د بادو زموار هغه تکلیف د ګیس نشي لر کولې که ته وای د په خولي زموار هغه توخله په خوله او توخه نشي لر کولې الکه نوم دې نوم لاندې هیڅ نشته اسمان نوم دې لیسا تحتا مسمیات اسم با مسمی نشتر او نمو ریخی دی تاستا نکو اسم خلقوی کنا لانکه بابا دنگره علاکه دا کم کتاب کلی که دی لانکه تخلی دا تخلی زموار دی زان زان نمو ریخی دی تک شو فانجه ناو علامو دیل اخلاسه ورکمان والذین ما او مرګرو ته دیتا برحمت من اپ رحمت خپل وقطانا او موږ غوسکرا دا برزین کز کذب بیاتنا جړه دا چا چې نسبت درو کول زم غاتنو تا وما كانوا مؤمنین انو دا بدبختی ما راوډم کی ویلا سمود او موږ له ګله قوم سمود تدریما نقلی دلیل نقلی دریم شه اپ داوید توحید او عبد الله او یو الله بندگی کوي او ګور صالح عليه السلام تا او سموت یو کنه د دې د پلان عابر عابر ابن ارم ابن سام ابن نوح یا څه درته عاد ابن عوسو او دا سموت ابن عامر انو ارم اولاد ټول د ارم اولاد قال یا قوم عبد الله ويقوم عبادتك يو الله ما لكم من الله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم راغل تاستد العين استاذ رب طرفنا هذه ناقة الله داد الله ناقة واسأل القرآن يفسر بعض وبعض دلت اختصار ده حضرت صالح تقريروك دي بإترازاتك اي بطالبوك كتو واقعي برحق پیغمبره دي كان اخجورك اقول سورة شعراء آیت نمبر 154 یو سلسلور پانزوس ما انتا الا بشر مثلنا نیتو مگر زنگ پشان بین آدم فأت بی آیت ان کنت من الصادقین دل لارا حازی ناقا دادنا نو فأت حقیویل دی نرسل حازی ناقا عدلت دی حازی ناقا اختصار دی دادا اخا ناقت اللہ دا اللہ اخا دا اللہ خسر سکے دناقی اضافت رب کریم تا اضافت لشکل تشریف والکرامت تے اضافت تشریفی دے اے مبارک شیعونو لکا بیت اللہ لکا بیت اللہ ایک عبادت کی گی دا اللہ دعوی ناقت اللہ لکا دیسر تصدیق کی دا رسول اللہ مرزاو کنا یا اے ناقت اللہ زکاوی چا اسباب عادیون بغیر پیدا ولا تمسوا بسوئن امر سید لا تکلیف فیاخذکم وبرستا سزا دردناک واذکروا سخست تکرن دی واذکروا یاد کہ اے جالکم خلفاء چکل اللہ گزول تاسو سردارا جانشینان سردارا من بعد عادن پس قوم یادنا وبوؤکم فی الارض
او تعالی زید استوګنه درکړ دې په دې زمکا کم زمکا علما ذکر کوي مدارک ارض حجر دې ته ارض حجر بین الحجاز والشام حضرت حجر نو ارض حجر په ما بین د حجاز او د شام حجاز مقدس او د شام په منځ کې یو علاقه وا ایتب ارض حجر وی ارض دی قوم سکونتو تتخذونا چنی وای تاسو من سولیها میدانی علاقو دی دینا قصورا بنگلی لپار دا گرمائی وطن حتونا اور کن تاسو وطن حتونا او کن تاسو الجبالا دا غرونا بیوتان کورونا لپار دا جمی جمی کے بایزان لا غرق اسمست لٹو لے اور آیت غر پر غر لمن کے بو چی سلے رابان نلگی او گرمے کے وہ کلا میدان بانے بنگلو کے پاتے کے دل چار سنور طرف انہا ہوا رازی دور مازدار خلقو فذکرو آلہ اللہ یاد کے دل نعمتنا ولا تاسو فی الارض مفسدین اما گردے پزمکا فساد کا ان کی نو قال الملعو نوی دی ملع اے غٹانو دا قوم الذين استكبروا چا انکار د حق نه کړو من قومي د صالح الاسلام د قوم نه چاته وی للذين استضيفوا ال هغه چاته چې کمزوري کړ شو چې غریبانو هغه سوق دي لمن امنه بدل استعمال دي لمن امنه منهم چې مؤمنينو اصل معنی بداشي سوي لمن امنه منهم الذين استضيفوا دوی مستکبرینو چاته مؤمنانو ته کم مؤمنان استضیفو چاته دنیا کې کمزوري ګڼل شو اے غریبانو بے مال بے دولت اور اوی وی ورته سب یا تعلمون تاسو خبره ان صالح مرسل من ربی چې صالح علی السلام د الله پیغمبر دی غټای ټال او کشران غریبانو ته وی راشوي نکدا نیکان چه کندری تو کندری توی ای لرگینا را وی ایوی ده کرن ساروختی قل براولا حجی حنسی حجی ندیم اتعلمونا ان صالح مرسل من ربی ای تاسو پیجنه چه صالح پیغمبر در رب دی انه روکی منه واو جواب سنگ مزیدار قالو دوی انا منچیو بما پاغ مسئله ده توحید ورسل به چې صالح پیله گله شه دي مؤمنون ایمان راوړون کیو آیې تا صالح پیغمبر منه سمره جواب کامل دانش او جی نه سوي جناب من هغه مسله چې صالح بیانې هغه منو ستا صالح سره دښمنی په مسلې ده کنه یوازې صالح په جندل نه مونږ خود صالح پر خبر لبه کوي لکه تا ته وی یو سره علیک غفلان کې ملاقات پیژنې څوک به دې کنا سو حق پر سالم پیژنې ته آو سړیا ما خو ته شل کال قران ویلې دې دا مدخل دا ډېر محبت اظهار دی او ما خو دمر دمر کاړه غنه درس کړې پیژن دل خو پرېګې دا زما خو مړ نو قال الذين استكبروا دې ملاو توس خیاړه نو مستكبرینو قال الذين استكبروا انا بالذي بشك منغا هذا مسلي چې تاسو په ایمان راوړ دي کافرون من خو انکار کو من خو نه من بس مناظره شو فاقر الناقه یو طالب طالب خپل قوم باندې قاصالي او په ډېر کم وي نو یو ورځ به ټول کلیوالو او بس کلی او سارو ایو رضا ناقت اللہ چلا رکنا غرانگ فاکی کی خود بسم اللہ الرحمن الرحیم نا علا بے غرانگو چطولا چھ سر بشاہ سب راہ کر دی بہو نا پوشی تنگ آمد نو دی کی یو سڑے ہو کتابون لکلی یو سنانو آدھے یارو سا پرید دا خبری یو سڑے ہو چنو میں قدار ابن صالف قدار اوز چاہ لکل دی قدار قدارم چا لیکلی بی کسر القاف او چا قدار لیکلی غصم کٹوئے ہو جو آغا قدار ابن صالف را پاسی دو او دا اوخے مرک را گوڑے کرا
جشوا فتعات افاقرا اغای گوڑا کرا بس خوری عذاب پر آگئے خود دیزے کی کس ناوی گی دے قوم دا پیغمبر خلاف ہوکا دا انسانان ہوکا نا دا پیغمبر خلاف ہوکا نو اللہ یو حیوان او خسر پا اخوری ادرو فنشبا دا کو انسانان اخور پی جنے خواہ نو دا انسانان او خسر پا اخوری ادرو چھتا سو انسانیت چلتا دے کہ تاسو انسانیت وے تاسو مجھے خلے توحید من لو اور دو صالح پیغمبری و من لے خوچے چونکہ نہ توحید و من عمل صالح سان پیغمبری و من لے تو تاسو او خسر یو زی ادرے گئے بس گئے فاقر الناقا مجھے گوڑا کرو خا واتو انا مربیم او خلاف کد اللہ دو حکمنا وقالو دیو یا صالحو اے صالح علیہ السلام ایسا لے ایسا اکتنا بھی ماتے دونا راوڑا مطاق عذاب چی تمہیں یہ رائے وادک ہے ان کن تمہیں المسلین کیتا دا پیغمبرانونا فاخذتم رچپا یونی ولدو یو زلزلی فاسبو فی دار جاسمین اگر دل پخبل کرونو کی پڑھنا کے پرات علماء و صلحاو دل تر آگے اخذتم رچپا سورت حود راوڑا وش پہ تمہیں تو گرہ شابا واخذ اللذین ظلم السیحا اونی والظالمان سیحی فاقب فی دار جاسمین اب توی دا عذاب پہ دی قوم صالح بند راغلو خود سیحی راغلو اب دل توی دا عذاب پہ دی قوم مان راغلو خود پر رجفی راغلو اور رجفوی زلزلی تا اور سیحا ستا ہوئی چگی تا نو پہ چگی تباشو کی پہ زلزلی تباشو علماء تطبیق کر دیں ما من رجفت ما من رجفت الا وفيها صيحه هر رجفني زلزله فيك يو قسم اواز بي غره الله ده زلزله نه راولي خو چې کله زلزله چتر اغلی او تاسو خیال کړی غر اواز راځي کنه زما کوم حرکت کی غر غر هم کیږي نو ار رجفته ٹھیک شو نو ما من رجفت الا وفيها صيحه اسو کلماوي دا یو عذاب پا دو قسم نسنو الرجفتو من تحتهم والسیحتو من فوقهم دا پورتن سیحا او دلاندن رجفا دو عذابونا پورتن پیو افتناک چغشوا او لاندن از مکو خوزینا اللہ اکبر فاسبو فی دارم جاسمین پرمخین فتولان هم پیغمبر تی یو عرختش ایزان لشن وقالوا يا قوم هاي قوم لقد ابلغتكم رسالة ربي ما رسول تاسو پیغامات رب اخبر وانا ونصفت لكم اما خير خواهي لطول وستاسو هاي ولكن لا تحبون الناسحين لكن تاسو چلی نخو خواهي اغسو چه تاسو خير خواهي كي واقعي خبر دخا اسم پتی واقع چه تاسو خير خواهي كي او چه تاسو حق خبر كي مخلف در پس دریسو خبر كي او که در چه ها سر مال ها ملاوا او جیب تی خالی کان خلق وی زبردست سره دیم در سره مون چه تموتی ری صرف ها جی هنجی او بس خرچه خونیشتی ها جی هنجی هنجی خوشی کنه او مزیب بکن او که تاوی رشتیا خبره رشتیا خبره خلق بدر پس شپک سو خبره که در آیت تو بورا در تال علماء او دی طالبانو پا دی زخمی ظلمانی مرحم پتے لگی ولیکن لا تحبون الناسحین لیکن های افسوس تاسو نخو خوای اغسو چس تاسو خیر خواهی کی دو خبری علماء و صلحاو یا قوم دا خطاب چی یا قوم کردے دا قوم مڑو کی جون دیو که مڑو نبیاء یا قوم اس را خطاب سنگو مڑی خوناوری او کې ژوند دیو نه بیا دی خلاق شي ویني دي یو بیا دی قوم باندې افسوس ولي وکړه دا کافران دي وکلا فتولا عنهم وقال يا قومي اي قوم زما او دا يا قومي خطاب قبل العذاب دي یو قول خطاب سوي
بعد العذاب دے خدا دے پیغمبر معجزہ دا چ قوم سره خطاب کرے دے لیکن پیغمبر علیہ السلام معجزہ وا قلیبی بدر سره خبره کرے وا دعا یا دریم نقطہ دا دا چ یا قوم کی خطاب نہ دے محض اظہار افسوس دے لیکن اس نے کہا تو ہائے میں فلان کیا ما کو سکسر نو پر خنزو سو کما نہ مقصد اورول نی چتا ایت اورے نفس اظہار افسوس وی اور موجودہ ہوتا اورول وی ٹھیک شوا یا دریم خبر دادا چی سوک داو نوی زکر دا بلا پانوارا وطا ایک دا درین وی آتا ونصحت لکم فکیف آسا علی قوم کافرین پیغمبر وی زخو غم نکم پا کافر حضرت صالح کو غم کر رہے و جاگی جواب دادے یا قوم دا افسوس پا انکار دی حقیق دے پا حلاکت ندے پانش لے بھئی افسوس پا انکار دے پا حلاکت ندے ول ذرا شبانگو شامو تک رشا تن از قال لقومی دا سیمہ قصہ جو سالو رما او دی تعلق دی آغا چا سرا شابس نظام دیم دعوی سرا اتباع دا ما انزلو کئے شاکین پس مزے او گر قوم لوتا دا خدا حرام تے حرام نوی بس او دا لوت علیہ السلام دا پلازم حارانو حاران چونو دادن سو ابراہیم علیہ السلام رو دا لوت علیہ السلام چلینو دا ابراہیم علیہ السلام رو آردے لوت ابن حاران والحاران اخو ابراہیم علیہ السلام ولوتا امیلے گل لوت علیہ السلام اس قال لقومی کنا چیلی دی قوم تا اتعتون الفائشا ایتا سرات الکربت کا رہے تا ما سبقکم بیہا چی سبقت ندے کرے ابتا سنا ہاں بیہا پا دی بدکارے من احد من العالمین یو فرد مخلوقاتونا آغا فائشا سوا بدکاری زنا لیوات اے مذکر چخپل ہم جنس مذکر سر قضاء شاوتو کی دیتا لیواتت ہوئی او دیدی آغاز ابتدا قومی لوت کرے وان اور دیر اگدی خبر زبستے دا قومی لوت کرے وان او تفسیر قرطبی لکی چی دا لیواتت دمر اقبخ اور قبیح شیدے چی حیوانات جانور پرندہ ہم لیواتت نزان بچ گئی الا الخنزیر والحمار علامہ قرطبی ذکر کئی سواد خنزیر او دا حمار دوی اخپل جنس مذکر سرم قضاء شاوت کئی نور پا کائناتو کی یو درندہ و پرندہ و چرندہ نشتے چھ مذکر مذکر سرم قضاء شاوت کو کی الا الخنزیر والحمار نمعلوم شک دا لواتت کار دا خنزیر او دا خر دے خن خر خنزیر و خر حمار تیشو کہنا اسو کوئی چی دا لیواتت لوت علیہ السلام تو بیا لوت علیہ السلام والی ہوئی علیکا نقاش ہوئی چی دا لوت چی کم دے دا عربی نا دا عجمی دا غیر عربی دے او لیواتت آخو عربی لفظ دے لہذا شکالی ختم شن یا دا اغل لیواتت دے او دا لوت ندے دا دا محبت ندے علماء ذکر کئی لوت لوتی تا تل حوزو یاولا تو روستا تا ستنشیم کہنا لوتی تا تل حوزو اے کل چی خارکی یاو شیخ خارکول پلست ترکول آیتم لوتوی بل قول دادی چی صاحب قرطبیو چی دا قول صحیح دے چی لوت دا علیاتا ندے لوت تا لیواتت ندے لوت تا سنن علیاتا ندے اور علیت پی وسکولو توی لکتوی حازا علیتو بقلبی من فلان حازا علیتو بقلبی من فلان دا سرے زمان پس وین خطر دا فلان کی نا لوت علیتو ندی ناکی لوا تتنا اور دا دیر خستا خبر تفسیر مزید قرطه بھی کری دا خواہ انکم لتاتون الرجال تاثرات لکو ناری ناوتا شاوتن بغداد شاوتا من دون نساء سواد زنانونا بلکی اتاسی و مصرف قوم دا بل ترقی اضراب اضراب ترقی دے پار دے سمانا صرف دانا چی بدکاری کوئے دمر بی حیاء سترگو دمر بی حیاء ویزل استرگی ہے چی پا مجالسو کی بدکاری کوئے مصرفی مانا
لکه سورت عنکبوت کې براشي بل تعتون فی نادیکم تاسو په مجالس کې بدکاریانه کوي او په تاسو کې د څه شرم او حیا نشته نو ما کان جواب قومه نو دوی له جواب د قوم الا مگر دا ان قالو چې دوی اخرجو من قريتكم وګوره او باسه د کلینا ایس جواب نو مال دا کلینا باسه انم اناس دا یو ډله ده یا تطهرونا چې ځان پاکې د ګناهونو نه ځان ته پاک پاک وي ابن عباس بی آبوهم بی ما یمدهو آبوهم بی ما یمدهو پیغمبر ته نسبت ته عیبو که پا یو داسی صفت سرا چگه ده پیغمبر مدهو آبوهم بی ما یمدهو او قرطبیم ذکر که یو زیکی صفحه نمبر 244 که قال قطعتا آبوهم والله بغیر عیب آبوهم والله بغیر عیب قسم می دی پا خدای چه بغیب خلقو تا عیب لگو علاکه دا عیب دی چه زان پاک گنی خوی کمال دی کنا فانجه نامون نجات رک دیتا والو دی خزیلا الا مراتو سوا دی خاندان لرا الا مراتو سوا دی خزینا کانت من الغابرین چه ودا درستو پاکی که دون کنا نو پکار خو غابرات پکارو او دا غابرین دی لموافقت روس الآیات دی ایا دا غابرین مذکر صیغه ده ولی لتغلیب الذکور علی الاناس او دا خزی دا لوط علیہ السلام دا خزی قصر خسو خبری دا منافق و خپل دا خاوند راز به خلقو تا خودا وان ترنا لی مطران اللہ منگو رو پزیبان باران مطران که دا تنوین تنکیر دی پار دی نمانا مطرا یو باران ناشنا باران خودوگوی کنا باران خودوگوی خوب دی قوم بانده گو بو باران نو وردلی مزری مطرا اینو ام من المطر عجیبن یو قسم ده باران کنا ناشنا یو باران و خو ناشنا باران و اغسو یعنی حجارتن کانی فانظر اگورا کیف کان عاقبت المجرمین سرنگ دی انجام ده مجرمانو نو اللہ نیستو نابود کرلو چه چالی واتت کو ای بانداسی شدید قسم عذاب راغی خود که با تفصیل راشی کانی براغی او سری پر سر بولا گیدو اب اللہ اندی جل سخ داس بشل که کولس کار چی اللہ ویلا مدین پینزم قصا دام هم مرتب دا پا داوی سانیی باندی اے اتباد دمان زلو که خواشات پس مزه لکه قوم شعیب چې د خلق مالونو په ځان حلال کړو بس دریمه داوا حاجت روا مالک او حاجت روا مالک ته نه په نقصان یو الله دی او ګور شعیب په دې تقریر کړو ویلا مدینا دا مدین چې لیکنه ابراهیم علی السلام د زوی نوم دی ما طویل په سورته بقره کې شپږ زامن د ابراهیم علی السلام د قنطوانو انتوا بنت یختن ال دا مدین چې نو د ابراهیم علی السلام د زوی نوم دی ویلا مدینا اقام شعیب شعیب علی السلام او شعیب علی السلام سوکو شعیب علی السلام نسی د حضرت د مدین سیب نسی و لکه د شعیب د پلار نوم مکیل دی او د مکیل د پلار نوم یشجب دی یشجر دی مکیل او د هغې د پلار نوم یشجر د یشجر د پلار نوم مدین او مدین د پلان ابراهیم علیہ السلام قال یا قوم عبد الله اے قوم بندگی او کہہ دیو الله مالکم من الہ غیرو الله نه بغیر بل حاجت روا نشته قد جاءتکم بینتم من ربکم راغلی تاسو ته پیغامات طرف تاسو نه فوف الکیل اپ کو رکھے پیمانا والمیزان او تلا ام کما دخل کن اشیام دغی حق گورخا اوف الکیل پیمانا الک پیمانا چې جوکین پورا ورکوا والمیزان تلا پتل کی کمی مراولا بنابتل کی کمی مراولا ولا تبخسوا الناس اشیاءهم اما کمی دخلق حقوق حقوق سمانا اس لکے اسرے کلو چینی اخلی پلس روپے دا او تاتوی دلس روپو کلو راکا ناغد چتالس روپے وصول کری نو پورا دا یو کلو حق دار شا او چاگی تا یو نمت تولا کم چینی توار کری نو تاتوی حق وارست ولا تفسدوا في الارض
او فساد مکه په دې ځمکه په کفر او ظلم سره بعد اصلاحها دا بعد اصلاحها اضافت بماند فید عباد ما اصلح الصالحون فیها بعد اصلاحها بعد ما اصلح الصالحون فیها پس دینا چې نیکانو د دې ځمکه اصلاح کړی دا اور اگر اصلاح چوا انبیاء علیہ السلام کرے وا بعد الاصلاح فیها پس دینا چی اصلاح دی کلی شوی دا پا ایمان سرا پا دعوت سرا توی سرا ذالکم خیر لکم اے اجتناب کول دا خلق دا حقوق و قبض کولنا دا طالب عربی تر دی ان کنتم مؤمنین ولا تقضو بکل صراط وکی دا علماء کرام شعیب علیہ السلام چکم قوم تو دی شعیب علیہ السلام دی کلی تا بچی کمی لاری رات لی پاگی لاری بان بخلق ناس تو او چی کلی بسوک رات تو یا لگا چرت زی وی جی شعیب علیہ السلام سا قدم وی ولی وی خل سڑیا غٹ در و جن دی کذاب دی لیوانی مجنون دی زمان دی کلی سڑی دی منگی خبری لیوانیا چرت دی آئی پی نانا هر سی چیز زم دی بیا بی تم کی لاری وجنو دی او پاگی بان باقی دا کلی تخص لار تقسیم کرے لکه صورت ہجر کے بدر تراشی قریش مکہ و دا مکی لار تقسیم کرے اچھ سوک با مکی تراتا نغب یارو او دا پیغمبر سام و تبت بوی لکه او گرس قرطبی لکی کانو یا قدونا لطرقات المفضیہ الى شعیب فیتواعدونا من اراد المجیع الیه ویسدونه ویقولون انو کذاب فلا تذهب الیه لاری وی شلی او زی په دی بناستو اچھ سوک بنا تا شعیب علیہ السلام سخا پی مر آغا خو لیوانی دی درو جن دی او زمان دا کلی سرید مونتی خبری چرتا دی آئی بی جی خیر دی زما بیا بی چی زینو بس خیر دی نشتی مر با دی کو گوری نو خلق بی یرون او خلق بی پازابول ولا تا قدو بی کل سرات اللہ مکین تاسو پا سر دہر الار اے پی کل طریق من طرق الدین بلا مارا مکه نه د دین په لارو باندې چې خلق لار خلق باندې دین لارې بند کړي دوی دونه چې خلق یې راوي وتصدون سبیل الله او من کوي خلق الله د دین نه هغه چاله چې ما راوړ د په الله باندې وتګونای وجا الټوي په دین کې کوګواله یاد کړئ اس کوم تم قلیلا تاسو یې کم فکسرکم فکسرکم الله تاسو زیات کړئ وانظروا اغرا كيف كان عاقبه المفسدين وان كان طائفه دا محاكمه دا پیغمبر دا پسلسلی دا دعوت محاكمه دا پیغمبر پسلسلی دا دعوت زګه په دې قوم شعیب کې دوه ډلې یو هغه ډلې چې د شعیب علی السلام پیروکار او تابعدارانو دیم هغه ډلې وا چې د شعیب علی السلام مخالفو شعیب علی السلام محاکمه دا قوم کی با طریقی دا دعوت سرا نمانا یاد رکا وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ او کی وی پتا سکی او ڈالا مانا بدا سکی خواه وَإِن كَانَ او کی چری وی او کی وی طائفتم منکم یو ٹول گئی دا تاسونا آمنو چی ایمان راوڑی باللزی ارسلت بی فاما صلح دا توحید چد پلے گل شیما و طائفتم اوی او بلا ڈالا لم یؤمنو چای ایمان نی لرلے او ایمان نی لاوڑے تو کہ تاسو کی داد بڑھلی ہے فاصبروا صبر وکے حتی یحکم اللہ بیننا اللہ فیصلو کی پمین زمن و خیر حاکمین بہتر فیصلہ کون کے لئے قال الملو الذین استکبرو پیغمبر سمر مزیدار خبر اکڑا خو افسوس پر ایک قوم باندے اللہ اللہ قال الملو الذین کفرو قال ملو الذین او آغا چا استکبرو من قومی ہی چا انکار کرو دا توحیدنا دا قوم دا شعیبنا لنخرجنک یا شعیبو اللہ خامقا بدی اشرو تالر اے شعیبا والذین آمنو ماک آغا چا لرا چتا ایمان رو دا تاثرا من قریتنا دخبل دا کلینا شعیب دا مسئلہ بس کا او که دا مسئلی من بتا دی کلینا اشرو استامر گری لوی خبر را او طاقت وال خلق بیا دغه سی خبرې کی او لتودن فی ملتنا او یا ته داخل شازم په دین کې او دا دې کې څه ښکار نشته العود به معنی دخول او لتودن یا خو را واپس شه سمان داخل شه په دین زمن کې
زمان دين قبول كي او كنين كلا پريگه ده بعض علماء دا تاودن مانا پا عوض سره كي عوض ستوي الرجوع الى حالة الاولى لك سورة ياسين كي بدر تراشي لا شمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار او بيار سري حتى عادا كالعرجون القديم ترديج سبغمه دا اغا اوچه شم كتاو کرشوی تي جورش نعوضوی الرجوع الى حالة الاولى اس بدي صار اولا تودن في ملتنا یا تاسو واپس راشي زم کو دن کے والے پیغمبر پر مکه دوی په دین کې اوسه نو پیغمبر خو دوی په دین کې نو دوی اوله ته ودونه څنګه وي اما معنا کو اوله تدخل الله دوی معنا کو اوله ته ودونه پیغمبر خو دوی په دین باطله کې نو خدا دوی په خپل ګمان او ځان باندې وي پیغمبر ته څو وخت نو بوت نو ملا شي داغي دعوت اله توحید نو شروع کړي نو دوی دا په دې چې دزم په دین دی او چې کله دعوت شروع کړ نو دوی دوی وچو خو دینی پریخوده او سی پوشوه دا آج کلمه چه دا پی اعتبار دا زان او پی اعتبار دا اعتقاد دا کافرانو دا لا فی الاصل والحقیقه قالا پیغمبروی اولو کننا کارهین سبحان اللہ بین الحرفین معطوف علی مقدر دی حمزی او دواو سمانا انؤمنو بملتکم خواه امنگا ستاسو دین امنو نؤمنو بملتكم ولو كنا كارهين اگر چم استاذ دین بد جنو علکه یو سره خود چا دین علمانی چه خوخیوی علکه مال استاذ دین نفرت تی چه استاذ دین نفرت کو ما بیاب استاذ دین سنگ ما نما بل جوان قد افترین آلاللہ کذبان فرض محال که چه زوا پسم بیاخو منا جور کری بی منگ پا لابان دروغ انودنا فی ملتکم چه قبول کو دل ساسو بعد از نجان اللہ منها پس دین چلات من بس سات لیو دانا چه خلاص کریو تے خلاص کرو مانا بنا کہ بعد از نجان اللہ منها پس دین چلات من بس سات لیو ستاسو دی دن پلیتنا خودے من بس سات لیو نبیاستا دن تراشو ها وما یکونو لنا او لائق ندی منگ لنا ان نعود فیها چمنگا قبول کو یا عودو کو واپس راش استاس بدین الا ان یشاء اللہ ربنا ہاں کہ اللہ غواری چی رب زمنگا دے نو اللہ غواری ویا نا دے تو تعلیق بما لا یکونو اللہ غواری اے نا اللہ خود چا کفر نہ غواری تو چا اللہ چا کفر نہ غواری نو اللہ حال سلسش استاس دین تا عود کوئی که دل دمونا دیر مشکل دین وسیع ربنا کل شین علما فراخ دے رب زمنگا ہر یو سیستا پہ اعتبار دے علم سمانا دے اللہ علم دا کائناتو زری زری تشامل دے اللہ توکلنا اللہ مگ اعتماد کر دے اے اللہ فیصلو کا پمین زمنگ اپمین دا قوم زمنگ پہ حق وانتا خیر فاتحین چونکہ شعیب علیہ السلام قوم کافر ہو ذکر شعیب علیہ السلام درخواست ہو اللہ حق فیصلو کا دے کافر مگ جدا کا وقال ملو لذین کفرو او یہاں ڈلی دا کافرانو من قومی دا شعب الاسلام دا قومنا چاہتاوی خلقوتاوی لئن اتباعتم شعبا کہ تاسو تابی دیر دا شعب اکرا انکم از اللہ خاسرون و تاس بتاوانیان شے دے مشرانو بری خبردار چی دا شعب خبرو نمانے فاقدتم الرجفا انی ولدو یو زلزلی فاسبو فی دارن جاسمین نوگر دل پخ بلکرنو کے پڑ مخ پراتا ناسا پا پی خدای پاک عذاب ناویستا نو بس دا زلزلہ رالا او دی پا دی کورنو کلی یو گوٹ نبل گوٹ تویش دیشل او سکوری تی جوڑ شل اللہ اکبر اللذین آکذبو شعبا اللہ آغا خلق چی چا نسبت تا درو کرو شعب الاسلام تا که علم یغنو فیها دا سی غرق شل لکا چی نو اباد پرون مانا یاد شو که علم یغنو فیها لکه چه نو اسی دلی پا دی کلی کی پرون ابن قطعبه لکی رنینا بالمکان ازا قمنا فیه که علم یغنو فیها غنینا بالمکان ازا قمنا فیه که علم یغنو ویا که چه دلت دوی نو اسی دلی او دا کلی دا سن چا بات کرده نو اللذینا کذبو شعبا آخر چه نسبت تا دروکر شعب سیبتا
كانوا من الخاسرين غاي تاوانيانو او قرد لم يغنو مانا سورة يونس قرى 24 نمبر آيات آيات السر يشتم قرى آخر كي قرى اتا امرنا ليلا او نهارا فجعلنا حسيدا دمن گردلوری بلی کلم تغنا بالامس اگه چه پرنو کل داس خالیش چه تابه چه دیکر سوک بین آدم وینا فتولا آنهم پیغمبر تی واپس لار او قالا اوی یا قوم اے قوم ابتور افسوس وی اطلقتکم رسالات ربی ما خطاست رسولو دی اللہ پیغامنا ونصحت لکم وما تاوت خیر خواهی کری وا خو فکیف آسا علاقو من کافرین دا مانا بعض خلق کیفیت مانا کی پس سرنگی غمو کم بکافرانو مانا نفی دخا فکیف آسا اے فکیف احزنو بعد النسیحا نمانا سل دا سمانا بکیخا فکیف آسا سل غمو کم ولی غمو کم سل غمو کم پیو دا سی قوم چی کافر دی چی کم قوم کافر دی تباش زپاقی غم سل کوما دا کافر دا تباہی مانو غم نده پکا کافر کی غرچی دا خوشحالی پکا دا خفکان نده پکا